بس ویډیو شروع شه. السلام علیکم. ڈاکسو دا دی انجروال بانډی د جب خان چینه دا دنا دی کلی والا خلک بوم بوړي کله چې لګاډ راشي دا لګاډ په غاړې دا نو اټول ګندون اور واچي او به بخ ساکي کله کله دومره لګاډ راشي چې دا بالکل بيخي داب کی نو موږ دا دی پټي او په بت دا مطلبه دا چې یاره دې ته څه پیسې منظوري کی چې دا چینه راغونې ستره کی وډینګه کی او دغه دنا ټول کله وبوړي نو دا به موږ سره دا ډېره غټه احسان وکړي چې دا چینه برابر کی په دا لګاډ او سره خوا کې دا د لګاډ ویډیو ته موږ کوو دا وګورئ جی نو موږ تاسو دا امید لرو چې یاره دا چینه ته موږ ته سپن منظور کړي او د پکه دی باندې رحم وکړي ځکه چې کوڅه خوړو سره دمخې برونه وشو چې اوبه بشتا بیا دا به اوبه موږ غټ تکلیف وي نو امید لرو چې تاسو به دا مطلبه منظوره کړئ. شکریہ. ٹھیک ہے.